یو بخونکې چښتن تلا خدای په سپیشلی نامه د شمشاد نړیوال رادیو ټلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو سلامونه او شپه په خیر. هیله مند یو چې روغ جوړ او صحتمند اوسئ او اونۍ مو په خیر او خوشحالۍ سره پیل کړي وي. درنو او قدرمنو هیوادوالو، دا د یو ځل بیا هم د وخت په خیر افغانستان خپرونه پیل شوه. په خپرونه کې در سره د تل په څیر زه میلاد احمد حیران او فیصل فیضان ساس په چوپړ کې یو او تر یو ساعته نور به په نن خپرونه کې په هیواد کې د ګمرکونو وضعیت ته کتنه کوو. په دې باندې خبرې کوو چې په ټوله کې د ګمرکاتو له درکه د هیواد مالیه وزارت او ملي خزانې ته څومره به پیسې راځي، په ټوله کې دغه پیسې بیا په څه باندې لګول کیږي، په ګمرکونو کې د فساد پر وضعیت باندې خبرې کوو، آیا هلته اداري فساد شتون لري که نه. په دې ورته نورو موضوعاتو به د مالیه وزارت ویان ښاغلی احمد ولي حقمل د خپرونې په دویمه برخه کې له ځان سره لرو. خو په لومړۍ برخه کې له تاسو اورو د ګمرکونو په اړه پوښتنې مو څه دي، ستونزې څه لرئ، وړاندیزونه په دې برخه کې څه دي، له موږ سره یې شریکولی شئ. خو فیصل تا تم خراغلاس وایم او اونۍ دې په خیر، شپه دې په خیر، ډېر ښه راغلې. ډېر زیات مننه میلاد، ته هم ستړی مه شئ، ډېر انشاءالله الحمدلله شما دې په خیر تېره شوه. خوشحاله اوس، شکر چې په خیر دې مهربانې. درنو لیدونکو څه هم په خپل واسطه ټولو ته سلامونه او ښه راغلاست وړاندې کوم. شپه مو نیکمرغه، بلې هیله چې صحت به ولرئ. لکه څنګه چې یادونه وشوه، په وخت په خیر افغانستان نننۍ خپرونه کې مشخصا د هیواد د ګمرکونو پر وضعیت باندې ستاسې اړیکې له ځان سره اخلو او تر راتلونکو یوه ساعته به ستاسې قربانه وو. دا چې په ټوله کې میلاد یادونه وکړه، د هیواد د ګمرکونو وضعیت عملا څنګه دی، کیفیت یا کوالیټي په کومه کچه کې ده، دې ته ورته عواید په ورځني ډول باندې او دې ته ورته په کلني ډول باندې په تیرو درې کلونو کې د اسلامي امارت په راتګ سره څه ډول وو او څه ډول دي، او دا چې په ټوله کې دغه عواید چیرته ځي، په کومو برخو لګول کیږي، هغه موارد دي چې موږ به یې له اړوندو ادارو سره هم شریک کړو. خو تاسو هم کولی شئ چې د همدې موضوع په تړاو په خپرونه کې له موږ سره یو ځای شئ او د موضوع اړوند خپله ستونزه، نظر او دې ته ورته وړاندیزونه شریک کړئ. صفر اوسه شپږ اتیا شپږ سوه یوولس شپږ سوه یوولس زموږ د اړیکې شمېره ده. کله چې غواړئ له خپرونه کې له وخت په خیر افغانستان سره البته یو ځای شئ، هیله مو دغه ده چې یو سم موقعیت د ځان لپاره غوره کړئ تر څو وکولی شو ستاسې غږ، پوښتنه، نظر یا وړاندیز په سمه له ځان سره واخلو. بله، هیوادوالو ته به یاد کړو فیصل چې په نن خپرونه کې دویمه برخه کې به البته راسره د مالیه وزارت ویان هم وعده دا شوې چې راسره به وي په خپرونه کې، موږ به ورسره په اړیکه کیږو او له ځان سره به یې ولرو. خو که چیرته بیا هم کومه ستونزه رامنځته کیږي نو هیوادوالو ته باید دا ډاډ ورسیږي او دا ورته ووایو چې ساس ټولې ستونزې، وړاندیزونه او نظریات چې له موږ سره یې شریکوئ حتما به یې تر دوی رسوو او دغه موضوعات به له دوی سره څیړو. همدا شیبه د خپلو ټلویزیونونو پر سکرین باندې د وخت په خیر افغانستان د اړیکې شمېره 0 او شپږ اتیا شپږ سوه یوولس شپږ سوه یوولس تاسو ګورئ، کولی شئ خپلو ټلیفونونو کې ډایله له موږ سره اړیکه ونیسئ او په خپرونه کې نیغ په نیغه له موږ سره وصل شي. بله میلاد، د تیر حکومت په لړ کې چې کومه مسؤلین د ګمرکونو لپاره ټاکل شوي وو، هغه څه چې موږ دلته ولیدل او هغوی خپله د ورځې کاري راپور خپراوه، پکې د میلیونونو افغانیو د راټولیدو خبره کیده. البته دغه زنونه فرق کوي یا توپیر سره لري. مثلا کوم عاید چې په هرات ولایت کې وه نسبت تر نورو ممکن تر یو حاله پورې کم وه. دې ته ورته د ننګرهار ګمرک چې هلته په تورخم کې دی هم هغه د عوایدو د راتګ کچه زیاته وه. نو دا چې په ټوله کې اوس وضعیت څنګه دی، دا به هغه څه دي چې خبرې به پرې کوو. مهرباني، اړیکه به واخلو. فیصل: السلام علیکم، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. ډېر زیات مننه، خوشحاله اوسئ. په بخښنې سره غږ مو لږ لوړ کړئ، غږ مو موږ ته البته ټیټ راځي. د موضوع اړوند غواړو ستاسې نظر یا پوښتنه یا ستونزه واورو. زموږ غږ اورئ؟ بلې، اړیکه راسره پرې کیږي. هیوادوالو کلم چې غواړئ خپرونه کې برخه واخلئ، هیله موده ده چې ښه موقعه د ځان لپاره غوره کړئ. زموږ آواز او خپل آواز یعنی له موږ سره خبرې په ټلیفون وکړئ، له تلویزیون څخه خپل او زموږ غږ مه اورئ، په ټلیفون راسره خبرې وکړئ تر څو ستاسو غږ په ښه ډول باندې واورو.
بله میلاد، په ټوله کې ګمرکونه یوه عایداتي سرچینه ده او لویه سرچینه ده. نو د دې لکه څنګه چې تا مخکې یادونه وکړه، کنټرول او د دې هغه چارې تنظیمول او مدیریت کول ډېر ستر مسؤلیت دی. نو که دغه برخه کې متخصصین وي په هغه ډول چې د نړیوال معیار سره سم وکولی شي چې برابر شي، هر څه سهولتونه یا اسانتیاوې پکې رامنځته شي، د خدماتو په وړاندې کولو کې ورته اسانتیاوې وي، نو بله شکه چې عواید ورځ تر بلې زیاتېدی شي، کمیږي نه. او په ټوله کې دغه عواید دي چې زه ګمان کوم په نورو برخو کې لګول کېږي، ځکه د عوایدو برخې ته که ځو لویه منبع همدغه د ګمرکونو موضوع ده پکې. بله فیصل، دلته باید یو موضوع موږ تاسو واضح کړو. په تېرو وختونو کې، یعنی په ټوله کې زما مخاطر نظامونه دي، په دغه مهال کې کله چې موږ تاسو کتل تر ډېره به زموږ ستاسو اقتصاد او پروژې او پرمختیایي پروژې وي، که د بیا رغونې وي، که په هره برخه کې پانګونه کېده، تر ډېره دغه د بهرنیو ډونرانو لخوا کېده، مؤسساتو، نړیوال بانک، آسیایي بانک او همدا ډول نړیوال نور مانون و دونران و دغه برخه کې کار کوه. اوس مشته خو په هغه کچه باندې نه. نو اوس مهال زموږ ساسو ټوله اتکا باید په کور دننه په هغه څه باندې وي چې موږ تاسو په خپل هیواد کې ترلاسه کولی شو، دلته یې مصرفولی شو او بیرته ترې ګټه واخلو. په دغه برخه کې لکه څنګه شته یاده کړه، د عوایدو په برخه کې تر ټولو یو ښه سرچینه ګمرکات دي، خو تر ټولو مهمه مسله یې بیا ښه کنټرول. بلکل ضرور ده مهرباني. بلې، السلام علیکم، ښه راغلاست. مهرباني، څوک له کوم ځای؟ مسعود ډیر ښه راغلاست. مسعود ورور، خبرونه ته مهرباني، ساسو نظر اورو، د موضوع اړوند خپل نظر را سره شریک کړئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهرباني، ساسو اړیکه لرو، خپل نظر د موضوع اړوند موږ ته ووایاست. بله بله، د ګمرکونو موضوع، ما خو د ګمرک په باره کې تاسو معلومات غوښتل کنه؟ ګمرک شکایت. بله مهرباني، تاسو خپل نظر ووایئ، له تلویزیون څخه خپل غږ ما اورئ. د ګمرکونو ماشاءالله کارونه جوړ شوي دي، شکنرونه فعال شوي دي، خو ما یو بله خبره کوله تاسو ته، بله، هغې ته توجه وکړئ تاسو. مهرباني، د کومو اوړه چې راځي که نه، تاجکستان نه او قزاقستان نه، بله، دغه اوړه چې راځي ورمنډۍ والا چې دی دوی دوه کیلو ته کموي، نو ما ویل دغه باید دغه ستونزه حل شي، باید کم نه شي، دغه منډۍ والا دغه دوه کیلو دوی ته کمیز دوه نیم کیلو دې خلکو ته یې ورکړي، د پنځوس کیلو په حساب. دا معلومات دغه خواهش کوي چې دغه سړی توجه وکړي، دغه منډۍ والا باندې دغه وکړي، دغه څوک چې تجاران دي د اوړو دوی ته ووایي چې دغه اوړه مه کموئ تاسو، دې سره اوړه خلاصوي، دوه نیم کیلو ته کموي، بیا د بازار کې د پنځوس کیلو باندې ورکړي. مسعود ورور، دغه واقعه یا دغه پېښه تاسو چیرته لیدلې ده؟ په ټوله کې ټول تجاران هم دغه سیستم مخته وړي یا که محدود دي؟ اوس چې تاسو اوړه اخلئ، مثال پنځوس کیلو باندې درکوي، اته څلوېښت کیلو به یې درکوي، نو دا به دلته را بوجۍ نه کوي، بیا دا دوه کیلو ته کموي، دوه نیم کیلو تقریبا، دوه نیم کیلو ته کموي. او دغه چاره ټول تجاران ترسره کوي. دا ستونزه ده چې دا حل شي، جام اوړو والا دغه پوهېږي چې پنځوس کیلو باید کم نه شي. ښه، ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسئ، موږ هم خبر کړو. فیصل دغه ورور نه نړۍ مننه، ماشاءالله داسې دقیق معلومات یې درلودل، نو خدای وکړي چې اول دغسې نه وي، که بیا وي هم دغه موضوع به د ښاروالۍ له مسؤلینو سره شریکوو. چېسې کوم څه سره کوم وخت کې مخ شوې یاره، تر اوسه نه. هغه بله ورځ یو چېرته مې چیشا اخیستله، معمولا وزن یو من یې هغه، بس چې کور ته یې وړمه هغه پنځه کیلو وزي، او داسې له ظاهر هم ښکاري چې دغه څه کم دي، بس کس وایي چې نه دا پلورونکی چې دا پوره دي، دا سوالات شته دی. نو په لویه کې بیا کله چې تجار مال واردوي، بله، او دغه قضیه دغه ځای نه شروع کیږي چې د یو څه شي وزن کمیږي یا وړه دي یا دغه خپل خالص وزن څخه یې راښکته کوي، دا نو بیا ظلم دی. بله، دا ښکاره خبره ده. فیصل، رابش بیرته هغه د ګمرکونو او ګمرکاتو موضوع ته، یعنی که چېرته موږ تاسو وغواړو فیصل په کور دننه پراختیایي پروژې د دولت د مامورینو له معاش څخه رانیولې بیا تر ډېرو لویو پروژو لویو کړنو پورې، تر ډېره پورې هغه عایداتي منابع او سرچینو کې که موږ تاسو به په هغې باندې خبرې کوو، په هغه لومړۍ سر او په لومړۍ صدر په موضوعاتو کې چې راځي، هغه همدغه د ګمرکونو موضوع ده، ځکه چې افغانستان تر ډېره پورې
پر بهرنۍ او توکو باندې لا پوخا کو څخه کرانی ولې بیا د ژوند نور لومړنۍ اړتیا او هم د ډول د صنعت په برخه کې په هر برخه کې موږ تاسو په وارداتو باندې متکیو دغه واردات لګاونډي او د نړۍ له نورو هیوادونو راځي او د افغانستان په بیلابیلو هغه ولایتونو کې چې هلته ګمرکونه شتون لري لردی راتیریږي او دوی ټاکلی اندازه مالیه ورکوي چې په ټوله کې د مالیه وزارت یو ځانګړي مشخص کوډ ته ځبې باندې به خبرې کوو مهرباني السلام علیکم سړی مشه وخت مو په خیر څوک لکم زه وعلیکم ورور زه غفار خان جن جاری پښتون غفار خان ورور سړی مشه د ټلویزیون غږ دې ښکته کړ مهرباني هغه د ورور ډیره ښکته موضوع انتخاب کړی ورور دا موضوع مخکې د تاسو را دوی د پښتیا کې نیواله دا خو دې ښه استاسو غږ ورو اړیکه پرې شو بله اړیکه را سره پرې شو او فیصل د موخه فکر کوم ما سم د خبرونه اړوند د همدومره نظر او خبرونه مخ ده بس الله د اجر در کړی غفر خان ورو او بل سونځه فکر کوم هم دا و چې شمشاد رادیو په پکتیکا ولایت کې البته پکتیا ولایت کې پکتیا نشرات نه لري او دوی په همدې برخه کې سونځه درلود دغه موضوع به موږ شریکو مهرباني فیصل څه فکر کوي تر ډیره کومو تاسو علمت ګمرکونو موضوع باندې تم شو مقصد تخصصي پښتنه ونه کې بله نه نه یو از د نظر په کچه باندې د نظر په کچه باندې په دغه سی یو هیواد کې دغه سی یو جغرافیا لکه موږ تاسو چې یو افغانستان کې چې تر ډیره موږ تاسو بهرنیو مرستو باندې متکی یو بیا د هغې نه ور هاخوا که د مرستو موضوع څخه وړو وارداتو صادراتو موضوع کې تر ډیره هر څه موارداتو باندې ولاړ دي نو په دغه سی یو هیواد کې د ګمرکونو او د دغه لوړو مالیو چې اخیستل کیږي په لوړه کچه پیسې دي د دې د کنټرول لپاره تر ټولو ښه وسیله څه کیدای شي یو مسله د سکینرونو مسله دا چې غلطه یعنی هیڅ ډول اداري فساد نه رامنځته کیږي دغه ډول موږ اورېدلې په راپورونو کې لوستې مو دي خو څه فکر کوي له دې پرته آیا بله داسې چاره هم شته چې موږ وکولی شو په نړیوالو معیارونو برابر د دغه ډول یو فساد مخنیوی وکړو په شفاف ډول د مالیې وزارت یو مشخص او ځانګړي کود ته ولېږدو دغه پیسې او په هیواد په نورو برخو کې ترې ګټه یو دغه د پیسو مسله د میلاد زه ډېر فکر کوم چې د فساد موجودیت کچه نهایت ته البته راحته شوي ده اوس نه لیدل کیږي که یو موضوع بله ده چې دغه د وارداتو د صادراتو خبره که چېرته په ګمرکونو کې موږ تاسې کوو دا به بده نه وي چې په ځینو بهرنیو اموالو باندې دلته همغه ټکس یا مالیه زیاتیږي د دې لپاره چې باید کورني تولید ته ارجحیت ورکړل شي باید دا لومړیتوب وي په کور دننه چې څنګه شتیرو خبرونه کوم د هیوادوالو غوښتنه نو دا که چېرته موږ بازار ته عرضه کوو هلته باید دغه کار وشي دا بیخي ضروري دی او الزامي ده چې هغه ځای کې مالیه لوړه شي تر څو د هغو اموالو او توکو واردات راکم شي چې په کور دننه یې موږ لرو او بیرونی بازار زموږ بازار دلته کنټرول نه کړي زموږ تولید زموږ صنعت زموږ محصول متضرر نه کی بل ورته که چیرته د صادراتو په برخه کې خبره کوو نو دلته ضرور ده چې بیا بلعکس د هغه مورد چې ما مخکې یادونه وکړه ډېر سهولت او اسانتیاوې و هغه کس ته چې صادرات ترسره کوي یا پانګوال دی یا سوداګر دی رامنځته کړو ورته مثلا لکه څنګه چې په وارد او صادر کې هلته یو ټکس شته دی یا مالیه شته دی اخیستل کیږي او د صادر نه تر کومه چې زه معلومات لرم په واردیدو کې یا په وارداتو کې ډیره دغه مالیه راځي خو په ټوله کې اسلامي امارات هم دغه ویلي دي تل ټینګار کړی چې په ګڼو برخو کې د اقتصادي ودې لپاره د اقتصادي بیا رغونې لپاره او د غوړیدو لپاره سهولتونه رامنځته کوي هغه مورد چې تر ډیره پورې اوس کولی شي زموږه ګمرکات له نړیوال بازار سره عیار کړي او ورسره جوړ شي یا هغه سټیج ته موږ ورسیږو دا په ټوله کې هغه څه ته ضرورت لري چې موږ د نړیوال سره څه ډول راکړه در ورکړه لرو هغوی له کوم سیستمونو استفاده کوي یا موږ له کوم سیستمونو څخه استفاده کوو مخکې ورور یادونه وکړه چې د سکنر موضوع پکې دغه د سکنر شتون پکې ډیر ضروري دی ځکه که چېرته دغه ونه اوسي او په دې کې بیا ستونزه وي علاوه له دې نور تخنیکي بعدونه او اړخونه لږ ضعیفه وي بیا دلته طبعا چې ستونزه رامنځته کیږي پکې بله اړیکه به واخلو فیصل مهرباني بله السلام علیکم ډیر ښه راغلاست مهرباني څوک له کوم ځای سمو غږ لری مهرباني ښه راغلاست خپرونې ته اړیکه مو وصل شوې څوک له کوم ځای البته دغه ورور
ریک را سره پری کیږي. درنو لیدونکو د وخت په خیر افغانستان خبرونه دوام دی. اوس لپاره لنډه د ملرول د مې ورسره بیا هم د خبرونه دوام. درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. د وخت په خیر افغانستان خبرونه دوام دی. په نن خبرونه کې د هیواد ګمرکونو وضعیت ته کتنه کوو. په دې باندې غږیږو چې له دې اړخه د هیواد ملي خزانې او مالیې وزارت ته څومره عواید راځي، په کلني ډول د کومو ګمرکونو څخه موږ تاسو په دې برخه کې په لویه کچه او په لوړه کچه عواید لرو. په دې ورته نورو موضوعاتو باندې خبرې کوو. تاسو هم کولی شئ همدا شیبه راسره اړیکه ونیسئ. فیصل، اړیکه لرو؟ مهرباني، اړیکه به واخلو. ښه، السلام علیکم. ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. څوک له کوم ځای وروره؟ عمران. عمران ورور، مهرباني، ستاسو نظر د موضوع باندې غواړو واورو. ګمرک په وایسته باندې مولې مونږ راځه یو ښه واردو مثال د خبرې مونږ واردو کنه به ګمرک په الله باندې هغه مال ته سندر باندې ډیسټریکټ کې خرابې بیرته دی واپس کی که خی افغانستان تجارت دی ولې موږ هغه مال دی خراب. لن مثال د څه دی خیر کوم څه دی راځي پیدا ښه یار جنرال واردېږي کنه په خوانې پوند شون ته کې ناسته غونډې رنګ په کې اچولې نه دوه نوم تاوان ته وایم په لیکه قیمت به باندې یو ګوري بچه چې خولې خوانې نه یې غن دي مونږ په کې څنګه رنګ اچولې دا جنوري دی کې اتیا په دې بعد موږ نه اوسه په سندر باندې برابر غواړي دا وو دی راوالې دې ولا په سندر باندې برابر دي باجو پاتې شه دا کایته مثال د خبرې ولې کوله درته ښه ما پاکستان ناراضي حالت تر خفي لا باندې ټول ایران ناراضي حالت تر خفي مثال خبر هغه موږ دلته ټکو نه بیا ته موږ مقصد وو چې نو لري راوړي دې دې هر پر پاندو پاندې به تړې وو پوری به دې ستارې افغانستان ته راوړي دې په موږ نه یو شی هغه وو چې دوه کنه په سندر باندې برابر وړي اږي نه ولا نه په سندر برابر وړي نه ولا کانګو لکه دا معنا هغه موږ په سندر باندې برابر وړي دا یو څه هغه وړي دې دا وو دې موږ دره وړي دې نه سندر باندې برابر وړي باندې نه راځي یو زه کوم هغه یو ډاکټر و چې هغه ته حالې کوم ډیر وخت وفا چې تاسو ته کوم نن دا باندې سني په ښکاری ما په پوندو کې ورنې باندې ټول دې په هلمند کې ومه اپ ښکاری مې سره ما ته په ښکاری ته راځي چې لا کرا په دې کې د سم ته کې ګر دې ته باندې او په ښکته او په دا ګر دې ته کنه تیار کړي چې څنګه باندې برابر یې کنه هغه په وخت دا وایي چې تاسو ته دې ته تاسو ته په ګټه وګرځي دا څه خبره مو کنه کومره په لا تیار شوږي به متخصص هم پکې متخصص پکې د تخارات کرے اپ اخی ته دی فای کی ټول لیکه په دې خو د افغانستان کې نه دی چې واپس واه ورته واه چې ټول امن د پاره خاندا چې موږ هدا ته کیو نو چې پر ټول بوجي مثال د خبرې راځي نو څه کې خراب اچي پوندو څه کې خاص شي جوړو ادي دا وړو ولې کنه پوندو سیرو اگر دا بمبو سره راغو له وې هي نیم ته نه ما کې هغه ولا دوه کډو درې کډو ته کمای ځل دي سره کې نه بیا دا ورته ګنډي بمبو باندې وې هي دا افغانستان خلک د تجارت انده راځي دي تاسو کې بس ایسلامي امارات دې ته خط فکر وکړي ډیر زیات مننه عمرور خیر اوسه الله دې اجر درکړي شیخ په نظر مو شریک کړ د اصلاح په موخه مؤسسو ځینې ټکي او نقطې لزان سره وخت مسولینو سره به پری خبرې کوو د موضوعات په شریکو. فیصل، ډیر خو ټکو ته اشاره وکړي او دا د ګمرکونو کې د تخصصي کسانو ګمارل کېدل یعنی کشرته موږ تاسو سوال ته بل دغه تخصصي کسان ولرو چې هغه د مالیه په برخه کې هم خیز د کړې ولري لوړې ذکر ولري د مالیه په برخه کې هم تخصص ولري پوه شي چې مالیه په کوم اساس باندې واخیستل شي سمه ده چې په لویه کې دوی دوی لپاره یو کړنلاره تعین شوی ده دغې پر اساس باندې دوی دغه چاره پر مخ وړي خو د موادو د کیفیت معلومول هم د همدغه کسانو کار دی هلته د معیاري او د لوړې کیفیت او ښو ماشینرۍ استفاده هغلته لکه څنګه چې سکینر د بیلګې په توګه باندې یو مثال یادولی شو د دې سربیر نور دغسې ماشینونه وي چې هغه وکولی شي نه یوازې دا چې د وارددونکو البته توکو هغه ارقام معلوم کړي چې څومره راځي او مالیه پرې څومره راځي هدې سربیره د ارقامو سربیره هغه کیفیت ته هم پام وکړو چې وته بالاخره څه راځي دا سمه ده چې موږ تاسو اړ یو مجبور یو چې په یوه برخه کې له یو څه څخه ګټه واخلو ځکه چې په کور دننه شاید د هغې تولید نه وي موږ تاسو فابریکه ونه لرو په اړونده برخه کې نو هغې نه استفاده کوو ښه بیا دا ده چې پیسې پرې ورکوو او مصرف
پریکو نو خبی ادا چې یو معیاري څه تر لاسه کړو معیاري څه هوا ته وارد کړو تر حال کې چې بازار کې دغه پنوم یاو څه پرل کېږي بعد به نشته نو هر څوک بل اخره په خپل څه کې پوره دین او چې کله ورته وای واجب سم دغه څه دی فلانی کمپنی نه زده فلانی شنه یو څه واړم فکر وکړ یو نسخه موږ تاسو وړاندې کوو دا خود بس هله ده چې زمونږ روغتیا پالان او ډاکټران خفه نشي یو موضوع ده ستاسو په شمول فیصل نو غوې ته چې کله یو نسخه یو حساب ده یو کمپنی دا واپ کار وی وای چې نه اغه نلرم خو تر اغه نه خلرم او در حال کې چې تا ته بل ډاکټر سپارښتنه ده مغه برخه وي نو هر څوک په خپل برخه کې د خټو به البته داوا کوي خو خطر ټولو بیا ده چې دغه چاره کله چې واته یو څه داخليږي د افغانستان بازار ته او دلته خلکو ته وړاندې کی ګمرکونو کې په دی باندې کتنه ولر بله میلاد اغه څه چې لبیرونه رواردیږي د ګمرکونو لاره اول ته چکیږي خوشبختانه وایم چې کومه ټانکرونه چې تیل او غاز د دې برخه کې دا یو خبر شته او په دې برخه کې د سه ورزيده ټیمونه شته چې تشخیص کولای شي او په زولونو دغه راپورونه مختلفه کړي کې او به کیفیت نفتی تو کې آلتا یا وی پی جن یا به ته مسترد میو دا یو خنمونه ده بعد په نور برخه کې هم دغه سه موجود بله مهرباني اړیکه واخلو فیصل السلام علیکم ستړي مشه وخت مو په خیر ډیر زیاته مننه وروره خوشاله اوسئ که لطف وکړئ د تلویزیون غږ مو بند کړئ مهرباني د موضوع په تړاو غواړو ستاسې نظر هم له ځان سره ولرو یو خدا له څنګه دی چې بارانونه مې کیږي او الله دا د خیر رحمت باران وکړه امين په نګرار کې دې راغه هغه مشکلات دا دي چې موږ د لاندې په بازار کې چې څومره پروشان دي مانو انا دي وته نه کاږي تر لاس کې بیکار بیکار لاندې په دره لاس کې ټماټر دي او لږه کې رسول الله فرمایي په موږ حق ته بلې سنوي دا جزان مو باندې والله لازم تر دې ته پور وره پال وګور او د ژوند ټول امکانات وګور بله زه دا هم سره مې درې تا کوې زمني درې تا زه خواص کومه دا امر به معروف والا کتاب وګزا دا منجو والا پسې د مازانو پسې ګرځيږي زه دې ته سوال کومه چې دا پور وره خبر باندې نه ګرځيږي دا څنګه کوم درته کې او باندې بل الله رحمتونه الله ګرځي ماشا الله په موږ ته قوت ورکړي الله په موږ باندې ډېر ډېر ښکلی راوړي او تر هغه باندې وخت مونږ ته مخې ته خوشاله ایستو ډېر ښه صبر نه ولا السلام علیکم ورحمت الله ډېر زیات مننه خوشاله اوسئ لدې چې اړیکه مو درلود او ورور البته له ننګرهار ولایت څخه او فیصل له هیله د چتای ځینې نقطې له ځان سره نوٹ کړې وي ځکه زه په غږ باندې ښه پوه نه شم نوٹ کړې مې دی بله درنو لیدونکو یو ځل بیا هم باید یاد کړو چې په نن خبرونه کې په یواد کې د ګمرکونو وضعیت ته کتنه کوو په دې باندې خبرې کوو چې په ټوله کې د ګمرکونو وضعیت څنګه دی څومره عواید له دې اړخه د دولت خزانې ته راځي په غالت کې د معیار او د کیفیت د کتنې په برخه کې تخصصي کسان شته کنه د ګمرکونو کې په دې اول و نور موضوعاتو خبرې کوو کولی شئ تاسو هم را سره برخه واخلئ خپل نظرونه له موږ سره شریک بله میلاد شپږ او نهه ویشت یا دېرش دقیقې کېدونکي دي بله نو کرا کرا به اقنال صاحب سره هم یو اړیکه وکړو چې د موضوع اړوند شریکې شي پوښتنې هم موږ تر هغوی ورسوو ورسره یې شریکې کړو بله نو په ټوله کې د ګمرکونو په برخه کې چې کومه اړیکه هم وي فوکس په دې باندې باید ډېر وشي د هیوادوالو په وینا هم چې باید مسلکي کسان په ګمرکونو کې موجود وي نه تنها دا چې باید د مالیې په اخیستنه کې دوی تخصص ولري د توکو په پېژندنه کې هم تخصص هلته ضرور دی تر څو د هغې په اساس وکولی شي د بې کیفیته توکو د واردېدو مخنیوی وکړي او دا چې چون ضروری ده تر څو دغه برخه کې موږ ډېر ګامونه پورته کړو خصوصا په صحي برخه کې مخکې ډېر بې کیفیته درمل واردېدل خو اوس خوشبختانه ګراف ډېر کم شوی دی بله همدا شیبه فیصل هڅه کوي چې ښاغلی احمد ولی حقمل د هیواد د مالی وزارت ویان له ځان سره ولرو د ګمرکونو موضوع باندې ورسره خبرې وکړو او هڅه مو ده چې له دوی سره
اړیکه ټینګه کړو او خبرونه کې ورسره مل شو او دای له موږ سره البته مل شي او د هیوادوالو دغه ستونزې پوښتنې او وړاندیزونه چې له موږ سره شریک شول د دې سربیره فیصله هغه موضوعات به هم پوښتو چې په ټوله کې د هیواد ګمرکونو اوس په کوم وضعیت کې دي. موږ تاسو له دې اړخه څومره پر خپلو پښو ولاړ یو، هغه د معیاریتوب نه رانیولې، بیا د کیفیت پر اساس هم دا ډول تخصص، دغه موضوعات چې پرونه کې واضح شول او دا چې ګمرکونه د هیواد د مالی او اقتصادي اړخ په پښو درېدو او ځان بسیاینه کې څومره البته رغنده رول لوبولی شي، دغه موضوعات به ورسره واضح کوو. هڅه موده ده درنو لیدونکو همدا شیبه هڅه کوو چې په خبرونه کې د مالی وزارت پایان ښاغلی احمد ولی حقمل له ځان سره ولرو. تخنیکي همکاران هڅه کوي چې له دوی سره اړیکه ونیسي او له موږ سره په خبرونه کې مل شي. بله درنو لیدونکو، تر هغو چې موږ اړیکه نیسو او اړیکه مو سره وصلېږي، کولی شئ د موضوع اړوند له موږ سره برخه واخلي او په لنډه کې له موږ سره د همدې موضوع په تړاو خپل نظر ستونزه او وړاندیز هم شریک کړئ. سفر اوس شپږ اتیا شپږ سوه یوولس شپږ سوه یوولس زموږ د خپرونې شمیره ده. همدا مهال کولی شئ چې په سکرین هم ووینئ او زموږ سره په خپرونه کې وصل شئ او خپل نظر شریک کړئ. دا چې په ټوله کې د هیواد د ګمرکونو وضعیت څه ډول دی، په کومو مهمو یا اړینو مواردو باندې باید زیات کار وشي تر څو په نړیوال معیار سره موږ وکولی شو خپله د ګمرکونو ظرفیت هغه کچې ته ور ورسوو، او په ټوله کې اړتیاوې څه دي، عملاً کارونه څه ډول روان دي، دې ته ورته کوم سهولتونه مالی وزارت په دې برخه کې رامنځته کړي دي، هیوادوال په ټوله کې باید څه غوښتنه لري، ستونزې چیرته دي، او دې ته ورته هغه موارد چې تر ډیره پورې د موضوع اړوند دي له موږ سره یې به شریک کړئ. مهرباني فیصل، هڅه موده ده چې خپل سیب له ځان سره ولرو، خو فکر کوم په دې باندې نه بریالي کیږو. تخنیکي همکاران هڅه کوي. خپل سیب که چیرته د خبرونې لیدونکي اوسئ، نو هڅه کوو چې له تاسو سره اړیکه ټینګه کړو، له ځان سره مو ولرو، نو مهرباني وکړئ له موږ سره مل شي. بله ښه، مخکې د یوه پوښتنه وکړه ما چې ډېر تخصص ته ور وړاندې نه شي. بله، د ځینو توکو د واردېدو مسله وه چې مالیه باید پرې لوړه شي. بله، په دې برخه کې که څه هم حکومت یو لړ اقدامات ترسره کړي دي، ما په لویه کچه میلاد غوښتنه دغه ده چې باید زیات کار وشي، او هغه توکي چې دلته عملا افغانستان کې موږ تاسې تولید لرو، کارخونې دلته په هیواد کې فعالې دي، هغه کارخونې چې تیرې اونۍ په لړ کې موږ سره د شمیر رقم هم شریک شو چې شاوخوا 4500 کارخونې دي دلته فعالیت لري، نو لومړیتوب باید هغه وي چې په کور دننه استفاده وشي. ګمرکونو کې حتی که چیرته راوړل کیږي، تجار هم پهغه پیسې ورکوي، طبعا چې مفت نه راځي یا مفت نه واردېږي، نو مالیه دې ورسره لوړه شي، او هغه څه چې څه دې افغانستان ته وارد شي د ګڼو ګمرکونو څخه، که چیرته اسلام قلعه ګمرک دی په هرات کې، دې ته ورته فرا کې هم ګمرک لرو، او په کندوز ولایت کې، تورخم کې، په بلخ کې، نو دغه مهم ګمرکونه دي. پکتیکا طرفه هم فکر کوم ګمرکونه لرو، نو هغه څه دي وارد چې تر چې دلته افغانان هغه نشي تولیدولی یا په ټوله کې په بازار کې شتون نه لري، او هغه څه دي چې اړتیا ورته حس کیږي، هغه چې په کور دننه شته، نو ضرور دغه ده چې باید دلته که د اقتصادي بیارغونې خبره کوو، که د اقتصاد د جوړونې خبره کوو، لازمه دغه ده چې باید په کور دننه له خپلو توکو څخه هغه چې دلته تولیدېږي ګټه واخیستل شي. بله فیصل، هیوادوالو ته باید تازه یاده کړو چې له بده بخته د مالیې وزارت ویاند ښاغلی احمد ولی حقمل له موږ سره وعده کړې وه، خو متاسفانه چې تر دې دمه نه یو بریالي شوي، له ځان سره یې ولرو، هڅه بیا هم کوو، خو تر هغې پورې په دې باندې به خبرې کوو چې ګمرکونه په د هیواد د مالیې په برخه کې، د عوایدو په برخه کې بیا ځانګړې توګه څومره رول لري. فیصل، که دغسې یو موږ و تاسو هغه ممکنه یا احتمالي موضوعاتو باندې خبرې وکړو، فکر کوي په ټوله کې په افغانستان کې د ورځې له دغه ګمرکونو څخه موږ و تاسو په کومو ارقامو باندې یا په څومره اندازه شاید عواید ولرو؟ میلاد، زه فکر کوم چې
په ورنځ زنی ډول باندې ممکن د 2-3 میلیارد افغانۍ نه ډیر عواید موږ په ګمرکونو کې ولرو. هغه څه چې زه اوس د تیر حکومت د ورځې په لړ کې کوم راپورونه خبرېدل اوس مقایسه کوم، معمولا همدومره رسیږي، حتی د دې شهر زیات اوسي. دا یو تخمینی رقم دی چې زه وړاندې کوم یا یې وایم. یوازې د هرات له ګمرک څخه په تیر نظام کې چې کوم مسؤول کس دغه ځای لپاره وه او هغوی خپله ورځنۍ راپور خپروله، تر 500 تر 600 تر 800 میلیون افغانۍ یوازې له یوه ګمرک څخه دومره عواید راټولېدله. نو دا که به شپږ و اووه سره ضرب کوي که نه، اما حساب چې په هغه وخت کې داسې ویل کېدله چې تقریبا اویا اتیا تر 90 سلنه همدغه د عوایدو پیسې شخصي جیبونو ته تللې. دا هغه پیسې وي چې همغه د کمې فیصدۍ په اساس باندې شمېرل کېدي او همغه فیصدي یا یې هم شمېر رسنیز کېدی. په همې اصطلاح ووایو هغه چې د شخصي جیبونو څخه اضافه کېدی هغه دومره وي، نو چې هغه په ټوله کې هغه اصلي څومره وي؟ نو اصلي طبعا چې زیاتې دي. او اوس بل د دې پیسو د زیادښت یا ګومان زده دل لپاره کوم چې وس فساد نشته پکې. بله هغه څو چې فساد سره هم تر یو حاله پورې همدغه پیسې یا اوایت پکې جمع کېدل. بل د وارداتو موضوع چې اوس مهال کې واردات موږ تاسو لوړه کچلو زیاتی بالکل. نو دغه د برق ستونزه ده، کله چې برېښنا نه وي طبعا چې تولید له ټکر سره مخ کېږي او ټکنه کېږي. بلاخره موضوع دی ته ځي چې باید بیرونی موادو ته یا بیرونی توکو ته ارجحیت ورکول شي او له هیواد د هیواد په ګڼو ګمرکونو کې هیواد را وارد شي. نو دغه رقم چې زه وایم چې اوس دا یو تخمینی دی، اما له دې څخه ممکن زیات اوسي. او دا که بیا چیرته د کال سره ضرب کیږي نو واقعا زیاتېږي او په لوړه کچه زیاتېږي. او که چیرته دغه صحیح مدیریت شي نو دا کمې پیسې نه کیږي، هرې برخې ته زموږ کفایت کولی شي. بیا له دې علاوه د عوایدو په راټولېدو کې ملات موږ تاسو د شاروالۍ برخه هم الحمدلله ډېره فعاله ده. د دې سربېره د ټولګټو چارو وزارت، د ترانسپورټ وزارت او بېلابېلو برخو کې موږ تاسو عوایدو باندې احصایه، پاسپورټ، په هره برخه کې شته. خو تر ټولو لویه کچه هغه همدغه د ګمرکونو مسله ده. هېوادوالو ته باید ووایو فیصل چې متاسفانه بریالي نه شو چې اکمل صاحب له ځان سره ولرو. نو تاسو کولی شئ د خبرونې تر پایه له موږ سره اړیکې ونیسئ او تخنیکي همکارانو مهم هیله دا ده چې د هېوادوالو اړیکې له موږ سره وصل کړي تر څو دوی خپل نظرونه، پوښتنې او ستونزې د موضوع اړوند له موږ سره واضح کړي او موږ ورسره پرې خبرې وکړو. بله میلا، دغه ورور چې مخکې له جلال آباد څخه اړیکه نیولې وه، له ننګرهار څخه د وړو مسلې ته یې پکې یادونه وکړه. دغه هم تر ډیره پورې ګمرکونو کې هر څه واضح وي، هغه ځاینه په هغه قیمت باندې راواردیږي او د همغه وزن په اساس باندې ورڅخه مالی اخیستل کیږي. که چېرته یو کیلو کې هم هلته داسې یو څه راځي چې د دغو تجارانو او سوداګرو پکې تاوان یا ضرر کیږي، نو هغه ځای کې ممکن دغه کړنه ترسره نه کړي. خو لکه څنګه چې ما مخکې یادونه وکړه، ځینو ځایونو کې د ورور به هم حتماً لیدلی و دغه څه چې له موږ سره یې شریک کړ. نو ضرور ده چې هر وندې ادارې ته مربوط کیږي، فرض مثال د خپل ګمرکونو ادارې ته دا پیوند کیږي یا هغوی ته تر ډېره پورې ربط لري، نو په دې باندې باید غور وشي. الخصوص کله چې په لویه کچه موږ د وارداتو خبره کوو، وړه زموږ اوس وارداتي دي، تیل زموږ وارداتي دي، ګاز وارداتي دي او یوازې شل سلنه په کور دننه زموږ همغه تولیدات دلته تولیدیږي. نو سخت ده چې باید دغه وضعیتونه تر ډیره پورې له منځه یوړل شي او سم کار وشي ورته. بله مهرباني، اړیکه به واخلو. بله السلام علیکم، ښه راغلاست، مهرباني، څوک له کوم ځای؟ وروره خیر جوړې تکړه قراري ده، ډېره زیاته مننه، خوشاله اوسې. مو ښه یو، مهرباني، تاسو څوک له کوم ځای مو اړیکه نیولې؟ قربان سم وروره، ډېره ښه موضوع مو را اخیستې ده، ځوانان او دا تاسو چې ناستې په دغه شکر جای ده وروره. خوشاله ډیر خوشاله تاسو کله یو موضوع اخر خدای خبرې خاصه باندې کوم، ډیره ښایسته موضوع ده. خوشاله اوس مهرباني، تاسو نظر ما ورو په دې موضوع باندې تاسو څه فکر کوئ؟ پوښتنه څه لري؟ خو دا وروره د ګمرکو فائد باندې تاسو مونږ او تاسو تاسو کنه به بهترین خبر خود شه دا چې حقیقت به ډیر عاید لري ګمرکو نه حد نه ذات مخکې خو سی وروره د ګمرک عاید خو سی وروره 90% براته او 90% بته.
اوس خو ماشاءالله ګمرک اید بیخي زیات دی او انشاءالله زیاتیږي دای به زیات کې دا ډېر غټه اید ده ګوره نن سبا سوچ کوو که ډېر عیدونه دي ګمرک نه خوا راځي او د افغانستان هر مشکل پې حل کېږي ډېر غټې پیسې راځي خو چې څوک یې ویل نه شي بله ساسو غوښتنم په دې برخه کې راته وایي زه د سربېره چې په دې باندې فکر کوی چې دا په لوړه کچه دي دغه عایدات په لوړه کچه دي له دې اړخه غوښتنه مو څه ده دغه د کنټرول په برخه کې موږ تاسو د په کومه برخه کې ولګول شي په څه شکل باندې ولګول شي په شفاف ډول د شفافیت موضوع ده همدا ډول د فساد موضوع چې په تېر کې وه اوس څه فکر کوئ په دغه برخه کې ستاسو نظر څه دی غوښتنه لرئ ما ولنه لرم وروره ما دا نظر دا ګوره زه به تاسو ته خبره وکم به ته کوم موضوع باندې وویل سي افغانستان څنګه ګوره سي نور ټول کندر کندر دا تلویخ کال انقلاب تیر شو چا وخوړه وخوړ د اسلامي امارت راغله د وروره مشال لار کار سیدا خپاس تر روان دا او ډیر خر روان دا شباب باندې روان دا بیر خیسته سرکو باندې وویل سي خو ګنج برق موجوده برق نه په افغانستان کې ډیر کوي ایت ګوره په دې باندې به ډول لګول شي مونږ او تاسو ګوره په دروست وخت له مونږ او تاسو ته یو مې فرق راک پاتې د دې ورځې تقریبا پکې 50 نفر 40 نفر دلته ورورم موږ کیږي ټکر ورکی ماشومان وته دا عمل به جوړ شي د څه موضوع باندې ولګول شي چې دا مونږ او تاسو ته ښکارا شي چې دا هیڅ کوم دی ولګول شو دا تصویر دا ډیجیټل اړې دا به د څه پروژه دې ته جوړ شي او خیسته به جوړ شي هر څه خپل نظر ده خو دماغ خپل دا نظر ده بله ډیره زیاته مننه ورور لتا سچړی کوم درلو د تاسو څخه شپه غواړو ولا پمن کور مودن ډیره زیاته مننه ملا ته معلومات چې زلرم او مو سره شریک شوی دی په څو خبرونو کې بله ک له هر ادارې څخه عاید راځي او راټولېږي په ټوله کې مالی وزارت ته ځي یا ځای کیږي او د راتلونکي کال د بودجې د زنګړی کې دوه سره هم حاله بس د ویش مسله هم مالته تنظیمي ګور سره نو به تر هغه لږ چې اولویتونه دلته مشخص وي بلکې څنګه جوړ ورو کوم برخو کې بعد ولګول شي او ضرورتونه زموږ تاسو ته په ټوله کې د ولس غوښتنه ده د هغه سره چې کله شي زموږه چاره تری وهره پوری اسانه کوي وخت بله. هم په تکمیلی دوه نه بله فیصل وخت هم را سره پای ته رسیدي په ټوله کې به هوادوال ته هم دا واضح کړو چې درنولیدونکو په نن خبرونه کې مو د هواد د ګمرکونو اړوند خبرونه درلوده په دې باندې وغږیدو چې په لوی کې په هواد کې ګمرکونه څه ډول فعالیت لري ستاسو ستونزې وړاندیزونه او نظریات مو په دې موضوع باندې راواخیستل او د خپرونې وروستۍ شیبې دي وروستۍ اړیکه به هم راواخلو فیصل بلې السلام علیکم ښه راغلاست مهرباني څوک له کوم ځای وعلیکم السلام لیدونکو او اورونکو ټول سلام ډیر زیات مننه شروع کوي او لکه چې تاسو خبرو کړی اوس په اقتصادي سیستم یعنی مطلب د خبرې دومره پوری چې ملک سره پیسو وزن په برابره ده دې لپاره که مونږ دا شی وکړو د دې ملت د خلکو لپاره که دلته یو شیخې کارخانې جوړې شي که نه نو د دې ملت په خلک ورکې مصروف به شي یو خبره بله خبره ده دولت ته مثال اوس په کار ده چې اوس مثال مونږ اقتصادي اوسته رالکه دغلي لکه مونږ لپاره کارخانې جوړ شي یا د نور ملکونو نه د انجینران د مسلکین دا وړي چې موږ دلته دغه خلک دې سره یو کړي چې متخصصین شي دې سره موږ د من زګاري مخاطب بله ډیره زیاته مننه ورو لدې چړې کوم درلو ده او خپل نظر مو په دې مورید له مخسره شریک کړ ترنو لیدونکو او قدرمنو هوادوالو د وخت په خیر افغانستان نننې خبرونه هم دلته پای ته رسو تر بلې ورتون کې خبرونه چې ځل بیا اساس شو پر تر ازو په لوی او بخون کې خدای مو سپارو هر چیرته چې اس خاد آباد او سرلوړی اوس خوش بولر یلام عمرش لاله دلمو مننه